قدرمن لیدونکو سلام. د غزنی ولایت قومي مشرانو مدني ټولنې او د غزنی ولسونو د غزنی د انتخاباتو ولایتي دفتر یا د ولایتي کمیسون دفتر ته قلف راچولای هغه تړلې ده. د دوی اعتراض داده چې په غزنی کې ټاکنې په دغه رقم سره چې حکومت غواړي په دې ډول سره ممکن نه دي. د تیرونه یې دلته په کابل کې مطبوعاتي کانفرنس درلود او په حکومت باندې غږ وکړ تر څو پورې د غزنی کې د عادلانه سرتاسری ټاکنو لپاره زمينه مساعده کی. د دوی استدلال دا ده چې د اساسي قانون په مطابقت کې باید ټاکنې تر سره شي چې عمومي او سرتاسری ټاکنې وي. دوی وایي چې د غزنی یو ستره برخه نام نه ده او هلته ټاکنې ممکن نه دي چې تاسو لار شي هلته ټاکنې تر سره کړي. بیا بعد د تیرې دورې تجربه تکرار شوی او د غزنی شاوخوا اتیا سلنه خلک به د ټاکنو او د ټاکلو لاغه اساسي حق نه چې اساسي قانون ورکړی د لاغه څخه به محروم وي او پولیسي جرګه کې به خپل استازي نه مني. دوی څو بحث مطرح کړی دي. لومړی د امنیت بحث ده، دویم دا ده چې ټاکنو په خپلواک کمیسون کې دننه چې کومې ګمارنې د غزنی په ولایتي دفتر کې ترسره شوې دي دا یو طرفه دي او همدا اوس د ټاکنو د مهندسي کېدو لپاره زمینه مساعده ده او دا هلې ځلې روانې دي چې څنګه ټاکنې مهندسي شي. له بل خوا څخه دوی وایي چې یو ځل بیا به هغه مسله تکرار شي لکه په تیره ولسی جرګه کې چې تکرار شوی وه او په د غزنی د 80% استاز 80% خلکو استازی په ولسی جرګه کې نه و. د همدې مسلې لپاره یې ویلي دي چې تر څو پورې د غوښتنو تر رسیدګي ونه شي دوی به خپل مبارزات ته ادامه ورکوي او اجازه به ورنکړي چې د ټاکنو خپلواک کمیسون ولایتي دفتر په خپل کار باندې پیل وکړي. دا چې ستونزه څه ده، ولې ټاکنې ممکن نه دي په غزنی کې، نور مسایل څه دي، دا په ننني بحث کې لري. قدرمن میلمه ښاغلی سید عبید الله سعادت د غزنی د ولایتي شورا د پخواني غړي سره مطرح کوم. ډیر ښه راغلاست جناب سعادت. مننه. تشکر. مننه. اول تاسو ته بیا تاسو تلویزیون له طرفه ټول د افغانستان نجیب ولسته، خاصا د غزنی زفل ولسته نیک هیلر ډیر من. وعلیکم السلام. اوس اساسا ستونزه څه ده که د ټاکنو خپلواک کمیسون ولایتي دفتر مو ولې تړلی ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو شاید یاست چې د غزنی په قبل انتخاباتو کې چې د ولایت د غزنی یو لس نفر حاضرګان ورونو پارلمان ته راغی، په دې لس کال کې د غزنی څوارلس ولسوالۍ او مرکز نا امنی، بدبختی، معرف صفر، زراعت صفر، صحت صفر، نور مشکلاتونه، بد امنیتی خصوصا دموږ د دغه ولسوالۍ کې خصوصا اندړو د یک کې ډېر قتلونه وشو، ډېر بدبختي راغی، ډېر ناخوال راغی. دا وکیلان فقط صرف د درې ولسوالۍ خلک وو او ټول توجه درې ولسوالۍ ته وو. بناً دغه انتخابات ته خلک د غزنی پښتانه اکثریت ورونو، تاجک ورونو او ساداتو نور اقوام چې په غزنی کې اوسیږي دوی په یو قوي اوټ سره دا ویل چې موږ باید دور انتخابات خپل استازي باید پارلمان کې ولرو او خپل استازي باید ولیږو او د موږ باید د غزنی ولایت کې اوځي انتخابات باید اوځي شي. دغه اوځي وعده خپل رئیس جمهور هم کړی وو او هغه واقعیت چې مخته یو تکرار په غزنی کې د شیرآباد موضوع، د قرباغ موضوع، بیا خلک رئیس جمهور سره ملاقات وکړو، بیا دلته جناب رئیس جمهور د غزنی خلکو ته ویل چې تاسو زه هم په جریان د موضوعات ټول آګاه یم او زه غزنی ته کم راغلی یم، غزنی ته رسیدګي مې نه ده کړې ده، بنا زه غواړم چې غزنی انتخابات هم اوځي شي. نو موږ تقریبا نن شپږم ورځ ده چې موږ په غزنی کې تحسن خیمه دغه حالت وګوره، امنیت وګوره، وضعیت وګوره او خلک تر خیمه لاندې ناست دي، تر اوسه موږ ته کوم داسې مثبت ځواب راکړل شوی نه ده. صحیح. اتمن تاسو خبرې کړې دي، د خبرو نتیجه څه ولا څه مور سره ویلي په دې باندې مفصل خبرې وکړو. اساسا خبره ده چې په څوار لسو ولسوالیو کې ټاکنې ولې نه دي ممکنې، تاسو دلیل څه ده؟ ټاکنې ممکنې دي ولې هغه سم ممکنې دي لکه پرسه جمهوریت چې وسو، خو وس خلک تر ټاکنې پورې به ان شاء الله خپل حال زده ګامونه ګړندې کړي تر څو دولت له موږ سره همکار وسیږي، د خپل مناطق ته خپل سایټونه چې بنځو هغه باید خلاصي. خلک حال زده کوي، غواړي چې د موضوع له اخر اخر خلک سره مشارک شي تر څو انتخابات باید په غزنی کې وشي. کونه شي موږ ټول خلک نن هم انحصارو، بیا هم انحصارو، آینده هم انحصارو شي. تاسو د ټاکنو خپلواک کمیسون دروازه تړلې، تاسو وایئ چې په دغو شرایطو کې ټاکنې نه کیږي لکه دا اوس چې موږ ما ته خبرې کوو اوس نه کیږي. په دې شرایط داسې نه کیږي ګوره چې په غزنی کې د انتخابات دفتر کې 315 نفر دوی ګمارلې دي لپاره د سټیکر وهلو لپاره، په دې کې تقریبا شل نفره
پښتانه ورونه دي 15 نفر تاجک دي چې 300 نفر د هزارګان ورونه څخه دي په دفتر د انتخابات مرکزی د ولایت غزنی کې سور له سفره ک 15 نفر دوی اداري غټ کارکون کې لري په دې کې 3 نفر دي کې 3 نفر زموږ تاجک پښتانه ورونه دي نو ټول دوی دي بنا اندر ته د مور د مېره چان کیږي لمک سره ام سوینده نو بنا ان نو تاسو وایئ چې اوس لاره چاکنو مهندسي کې دوه پروګرام ده بله بله مکمل ده او کچیر دوی دغه توجه نکي په غزه کې نه انتخابات څوک اجازه ورکوي او نه څوک انتخابات کې اشتراک وکي او نه به ګډون وکي کچیر د موږ انتخابات حوزې نشي او دا استیکر سیمه ختم لغوه نشي او بنا ان په انتخابات دفتری مرکزی انتخابات کې د غزنی کې تغیرات را نشي لرئیس نه ولا تر معدون فوري دا تغیر نشي په غزنی کې انتخابات دوګنه ده اوس امنیتي سنځ نشته بده سوال رسول مکمل اوسره خو د غزنی وزارت معلوم نشي غزنی تقریبا په حدود دي یو کیلومتر د مقام د ولایت چې ورزونه میږي سکم نزدې له ورزونه فاست مشکلات ده امنیت خراب ده په داخله د مرکز هم خراب ده نن خبر سم چې قومندان د امنیت غزنی نوې د قندار نه مرشوي د لفر د غزنی د پراتک غزنی کې امنیت ملي رئیس تبدل شو د بل رئیس دغه را روان ده کده په راتک په غزنی کې امنیت شسی نو بنا نو څو امنیت سم نه ده او امنیت هغه کسان خرافوي چې دغه انتخابات لپاره زمينه برابروي هغه هم لګلاس وهنه کوي چون طالبان خو هم ډیر جدي او ډیر قوي تدابیر دوی نیول لپاره د غزنی د چارتر په حال لپاره نن سبا وازه شي غزنی شاید سقوط وکړي خو بنا ان موږ لجنه په خنبه د ولایتي ادارې ضعف د بده امنیتی بحث کې چې امنیت په ټول نظام کې کنه کنه د غزنی په ټول نظام کې مشکلات سته په نظام کې مشکلات سته خصوصا په دغه دولت کې نو غزنی متفاوت د غزنی سره د چیو شنزيټي زایل په ولایت دا یو ډیر مهم ولایت د امنیت لپاره غزنی کې بعضی تاسو کدي روزي خبره کوي روزه خو نو د ولایت هم نه ښکار ورزو بخنه غواړم تاسو به تاسو غزنی کې بعضی کړي کار کوي کړي کار کوي کړي ډیر دا کار کوي چې مقصد استخباراتي کړي کار کوي په غزنی کې عملا معلوم ده لکه په دې دوره کې چې موږ یو وکیلان دیو خوراغه او کوم معاملې وسو په دې باره کې اوس بیا هم ګوره تقریبا د مدت د ديار لاس کال کې موږ غزنی کې سړک نه اوخته سړک کې نه دا شبکړې اوس سړک کوم چې پکېږي او بنا نزدې په حدود دي کم نه کم نه 500 تر 1000 متره ساحه اردو پروت ده خو په خلک باندې دوی کوم داسې خاص لاس برنامه نه دي مخاوني ونیسي سید اوس خو یعنی په دې موضوعاتو کې ولایتي درم تاسو ګرامه بوله چالت مې وجودي ضعف موجود ده زکه دغه اداره د ولایت غزنی تر کوم ځای سیمو معلومات لرو اماهنګ نشته اماهنګ په بعضی ادارات امنیتی چارو کې اماهنګ نشته مشکلات ډیر دي او بل دی غزنی هغه قوتونه چې په غزنی کې مختلفه هغه وس په بغلان کې دي کوم کنډک د چیل هغه په التنشته غزنی ته چې رئیس جمهور توجهونه کې او خصوصا د انتخابات توجهونه کې غزنی له غټ ناورین له بحران سره مخامخ سي اوس که ټاکنې حوزوي شي نو مشکل څنګه حل کیږي مشکل به دې حل کیږي ګوره په حوزې کې دومره مو کوي په هر ولسوالۍ کې که یو چیرې ولسوالۍ نه په 2000 راي وکیل راځي قابل دی دوی وکیل ده داسې نه داسې موږ وسط په اړه ولسوالۍ کې موږ تر نسو کې نسو ولې موږ ولسوالۍ هر او ځکه که موږ یو ولس وکیل باندې یو ولس حوزه شي په یو ولس حوزه کې به هر ولسوالۍ کې دومره خلک ستاسې اقلن خپل او دا خلک دا هوب دا وري خلک لري چې کدي موږ سره زموږ باندې انتخابات باندې آماده ست خپل وکیل باندې ولرو ولې په دې بنديان زموږ مړ زموږ انفجار فموږ انتحار فموږ باندې نور ټول لغه معنوي او سیاسي مسائل ټول موږ خلک محروم پاتې وو موږ تقریبا سلوي کال عقب لرو سلوي کال موږ نور توانې شو سلوي کال بعد موږ د غجنې سول لکه د پیلې شرایط وخت لپاره پدې سي اوس پاندل کې نور نفر لبین ولر پدې یا کل حاضر د خلک لبین زی نور یا خلک زی دولت نو تنها دا سنه ده یو شخص لپاره او یو قوم لپاره او یو خلک لپاره باید هغه توجه وکړي دا د غزنی د سوار لس ولسوالۍ د مرکز تقریبا 15 سکنو پوس لري نش کله چې د سلور وسولي خلق ته د یو په خلو باندې یو سدي له حزم د نفوذ زیات بله بله د داوود خان په وخت دوی دوه وکیل درلود دوه وکیل نو ګوره نه وکیل د موږ عقیدو کچیر دولت په دغه کې د دوی بعض خلک مشکل لري او جناب رئیس جمهور دغه مورد باندې کوم اصل صادر کړی دا
کچیره کدی چا مخنسنی ولی او د خپل انسان دفاع وکولی بناء موږ په غزنی کې د خپل نه وکیلان سم موږ حق مسلم ده انتخابات نکیږي موږ نه غواړو چې په غزنی کې له غزنی یو ولس وکیل یا قوم ازرګان ورونه پارلمان ترشي پدیسی موږ ولیدل بدبختی په موږ تباہی په موږ د موږ د معرف حقوق دی دیوري ګور په دیار لاس وګورې تاسو معلومات وکړئ دقیق معلومات دې باندې څرګند وکړئ په پارلمان کې په دیار لاس ونه وکي هغه پروژې چې د غزنی لپاره تخصیص شوی دی وګورې شپېته ک اویا پروژې لپاره د سوار لاس ولسوالۍ مرکز لپاره نیول شوی ده درې سلو سو سو پروژې ته نه سلو پنځه ولسوالۍ لپاره نیول شوی ده عدالت ده بیا د دې موږ وکیلانو د کوم ولسوالۍ دوی غم خورل ده یو مطلب د پښتو کې وایي خپل خټکی په خوري چاړو باندې موږ نه سننه باسي دوی د موږ د معرفت موضوع ټول دوی خوري د صحت موضوع دوی خوري حتی د حاجه اوقاف ماته معلومات حاجه اوقاف چاړه ته یو جماعت منظور شوی او هغه دوی یو پاس بعد هغه بعد مرکز غزنی کې جوړ شوی هغه جماعت هغه دوی له بودیجې بسالته وړي نو موږ باید پارلمان کې وکیل ورونو موږ مشکلات لرو دا نو د ساده د تصادفي ده مسله کنه یو څوک شته پاس چې دا ټول مسائل تنظیمي ترتیبي دا وګوره په سره هم کې خدای نه خاصه به ډیر لرم چې افغانستان وزت لکه یمن غوډي لکه بل مملکت غوډي نسی دا خاص یو پروسه ده چې غواړي په افغانستان کې دوی ته اولیت ورکړي کدا سم موضوع روان لکه د موږ په غزنی کې او دا موضوع څنګه د وست تذکری له یو خد تذکری د الکترونیکی توجه کیږي لبل خدای تذکری توجه کیږي لبل خو بیا وای کافی تذکری دا سو بخش سو موضوع دی دا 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 یو غټه مشکل دی یو غټه بس لاستون زده بده کی نو دغه مسائل د فرد غزنی خلق دا وری هوټ کړی دا زه مطلب دا چې غزنی په ارتباط باندې د کوم مشخص ایجنډا موجود ده چې غزنی کې باید ټاکنې مهندسي شي په غزنی کې باید بیا یو غټه برخه له اساس ولې نه پاتې شي او دغه عدالت او دغه حق چې اساسي قانون ورکړی دی لغت خو باید محروم شي ما ته په اول چې جناب رئیس جمهور تقریبا یو مسمخت د غزنی لسپنګلو سره وعده کړی و چې د غزنی انتخابات حوزه کیږي نو دغه وعده چیرې ده که په خپل وعده دی ولا نه دی غزنی ولست نو د انتخابات نه پریز انتخابات یو صندوق ولا دفتر انتخابات نه وباسي ولا که چاته اجازه ورکي وسم دوی خو د دې موضوع بل مجلس کړی دی لکه بل موضوع وس جاغوري انتخابات جاغوري لپاره د مواد هر شی ته جلا کړی هلته وړي دا فقط یو مدیریت په غزنی کې پاتې ده یو حکومت یو بام دوه هوا فعلا د جاغوري لپاره د سایتونه مسائل موادونه له مرکز سره اتل نه جاغوري مالستان نور البته نامنی نشتن خو یو دلیل دا چې سالت نامنی نشتن زکالت انتخابات کې دا نامنی زپدنه فیګم چې موږ هر نفر مرکز سره زو په قاچق زو راځو د دوی خلک وکیلان ک خلک غست بدلا زو زی راځي هیڅ مشکل نسته ما فغزه کې داسې موضوع نه چې دوی یو کوم وکیل یو بل نفر یو بل نفر چانه ولې چې کته کړی چې ایست کړی دا ټول موضوع ته کوم چې یو فلان شوی موضوع ده خصوصا نفر د پښتنو فکر کوئ چې پر دې شاته ځینې مسائل شته مثلا د مخالفینو سره دی زما یو اتیرونه مې استاذ لیو بل ملګری استاذ سره د ټیپ کانفرنس درلود لغه سره بحث وکړ هغه یو بل بحث وکړ هغه چې ځینې مجالس شوې دي د مخالفینو د ځینو خلکو ترمنځ چې کومې سیمې باید نام نشي کومې سیمې مخالفین ترمنځ شي مثلا دغه خبره مې وکړه راته چې د وسلو په مقابل کې هغه سره وعده کړی د چمو و تاسو وسلې درکو دی سره وعده کړی د چې تاسو ټاکنو ته ولرسي ټاکنه زه فکر کوم مخالفین د دولت د غزنی د دولت نه دی پورته چې خبره هغه په بسته دولت مرکزی باندې انسان جمع نه سي نو د ولایتي خبره خو مافیایي کړيستا چې هغه هم طالب ته ضربه رسوي هم نظام ضربه رسوي هم موږ ته ضربه رسوي اس کړيسته چې پای به دوی کوي په نام د طالب اچوي کابل څو فایل وکړه خپل مطالب لکه په اړه د انتخابات مثلا تاسو ډیره جالب وکړه لکه تاسو وایئ چې موږ عادي خلک یو ولایت مرکز ته غزنی ته چیزو په قاچاخ زو په ډیر بد حالت کې زو په ویره کې زو اما د زینو دوستانو وکیل صاحبان په عادي ډول باندې او په عادي موټر کې زو د خبره ته تاسو لکه اول تر اخره باسي خبرې خلص کیږي دوی تر اوسه بری الزامه ده دوی کوم مشکل نه لري نو څه دی یعنی څه روان دی پر دې شاته کوم توافق شوی دا کوم خبري شوی دی څه روان دی زه فکر کوم چې دا د ما له صلاته دا خبره پورته ده خو دوی بری الزامه دي نو ولې بری الزامه دي بری الزامه پدې چې دوی وایي چې موږ مثلا په دغه شرایط په افغانستان کې چې روان ده د موږ مولایانو په دې جنگ کې بده شان کې تر اوسه موږ ته مجاز اجازه نه درکړي او موږ په دې جنگو کې داخل نه یو موږ مستثنا یو
اول حقوق دی دولت خو مړی دولت خو امتیاز دولت خو لبل خو مو کوم سند نهسته نو دا د افغانستان داخل نه بلکې بهرنۍ به خامه قوي او سپورټر لري قوي به سیستم لري او قوي سوق به یې سولې حمایت کوي دا یې تور سوال پنځه لس کاله مخته وګوره اوس وګوره یا شل کاله مخته وګوره اوس وګوره سه خو نه هغه خو بیا بیل بحث هغه خو بیا کته سودی موږ ته زړه ورونه خبره کوي هغه خو تعلیم وکړه درس ویلې پانتونی ویلې اوس هغه په خپل زحمت باندې چر چریدي به هر حال د بحث نه غواړم د خواته لرسي زید غزنی د انتخاباتو د مشکل خبره کوي اوس په غزنی کې د انتخاباتو د اوزوی کېدل او چانس تاسو څومره وینئ هغه صاحب چې د ټاکنې د اوزوی شي مخ خپل تحصیل کړی د خیر اوس خدای خو بیا د افغانستان به یو حالت د غزنی په بل حالت د اتیره دوره کې پاتره دوره کې د پارلمان کې ټول وکیلان ویل چې د غزنی وکیلان د غزنی د ولایت نه بلکې د دې ولسوال خلک دي ان کچیر د سوار لس لک نفوس یو کوم مملکت د بوله سک نفوس نه دی د موږ د سوار لس لک نفوس د غزنی خلق محروم پد کیږي آیا دا عدالت به آیا دا قانون مجاز ورکوي اجازه ورکې سوار لس لک نفوس وکي نه یو د صرف یو قوم خلقي او اغم ډیر شل پیسه اتیا پیسه اهل تصون خلق په غزنی کې وکیل نه لري شل پیسه درګان دوی کوم عدالت د دوی په کوم منطق په کوم عدالت په کوم استدلال په کوم پرځونه دوی ځانته د اجازه ورکې دا کار دی وکی دا ور دا هیڅ څوک اجازه نه ورکوي نو تاسو یو بل مسله دا ولا چې په تاسو ویل چې د سټیکرو مسله ولا چې سټیکر یې الته په تاسو سټیکر په تاسو کې که په تاسو کې که په فوټو کافي کې دا بلکې د مارک ټیکټ دا مالته د مارک ټیکټ دا په غزنی کې کڅوک سټیکر کپو کافي کې کپو تذکره کې د دې مارک ټیکټ ده ک جناب رئیس جمهور دی خلک مارک تلېږي خو هغه سټیکر ده او دا موضوع مکتب دوی بل ځګنار راځي چې ولې داوود خان تذکره او دا تذکره چی لپاره فعل کیږي دا تذکره دا فکر کوم دا مې وغټه فرصت شاته لري دا ذهن څنګه برابر شي او پیو ولې په افغانستان کې تو سابقه تذکره ټول خلک درلود شفاف انتخابات سابقه تذکری او دغه په مخ خدای دی وکیل وکیل په 2000 رای راځي لکه د زابل 500 نفر 500 رای وکیل راغی وکیل نو دا د غیول سلاکه تذکری زب سره عصر وایم سدا به 15 میلیون یا 3 میلیون ټول افغانستان اهل تاسو نور نسی نور ته نو ټول داخل نسی په 2000 او شله 25 دوه ورې بعد د افغانستان رئیس جمهور دوی دی اخ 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 وس په غزنی کې په مخشق ورته وایي حالت د ارش په خلک طالبان ګوري راوته تذکيري ګوري په خلک تلشکي ګوري تذکيري ځني ګوري سټیکر ورو ګرځي ورته ورته سي تذکره کې سټیکر لګیدل لګي ګیرس بیا عقد شکایت نه لري سي اوس د نومندانو پروسه روانه ده په غزنی کې مثلا خلک راځي یا فکر کوي د ځان لپاره غیر مستقیم کمپاین کوي چې موږ کاندیدان یو نومندان یو کنه هرڅه په ټاپه درېدلې دي سټیکر پروسه په ټاپه ولاړه ده نومندي پروسه په ټاپه ولاړه په مرکز غزنی کې تر اوسه سټیکر په ټاپه نه ده ولاړ خلک تذکيري نيسي خو ډېر کم ډېر ټارګټ ډېر کم ده کدي تذکيري د سټیکر خبر نه وي په هر اول سوال کې خلک تذکيري را شو ته امر کوي او دا مشکل به حل سي بلکې د موږ د تسنونو او د التشویرونو په غزنی کې د موږ د خپلني به حل سي غزنی ګرمسوي موضوع ده دا دغسوي موضوع ده ان ګرم د موضوع د لاس کله سي موږ ټول په وینې لا ته پاتيو او بدبختي موږ ته مواجه سوي ده بنا سي په هر رقمي کدی موږ زر نفر لبای نزی ک 2000 نفر لبای ک 3000 نفر لبای نزی دا ور فرمان ک خپل وکیل خپل استاد ما موبایل ولرو او نه فریدو نو کدا موضوع دومره جدی د حکومت یا توجه ول نو ک یالت موالی صاحب ول دی خلکو سره مخابره والی صاحب تقریبا موږ شپک فریکر لیک والی صاحب ورکړی والی صاحب دغه ورګانی محل ته شورای امنیت ته اشرف در جمهور پوری موږ ته داسې تر اوسه ویل کی سننه سبب رئیس جمهور په دې باره تصمیم نیسی
بیا هم تاسو تلویزیون پروژه به زمور باندې شورا رئیس اجرایه باندې سوسه د خبر شریک شوی ده دوه مجلسین باندې خصوصا پر رئیس انتخابات باندې د غزنی معزله کدوې حل نه کې لوی بحران سره مخامخ شي او داخله د افغانستان یوازنې بدبختی علل او عامل به د غزنی ولادت شي. تاسو وایئ چې دا مسله اوس بیخي تاسو مخې د تسنن او تشیع خبره وکړه کنه ان دا خو ډیره جدي ده دا مسله ده مسله جدي ده چې دوی کچیر د موږ پښتانه ورونو په فرمان کې خپل استاد ونه لري او رانه شي تاجک رانه شي سعادت رانه شي بلکې اهلي هنود مشکل به خود مواجه کیږي. هغه ته وایي ورونو دا نن د موږ سره دوی په تحسن کې نه دوی راغلي دا تحسن کدوی موږ ځان بللو او راغلي ورونو دا مشکل دي تنه دي موږ هم ده دوی موږ باندې هیڅ تر اوسه ځان نه پوکړی ده دوی په قصایل دي موږ سیل بینی ولی مربی لري موږ مربی دي مربا بخو قدام رابا بدوی داور پزار تمام دیگی آغا صاحب اوس مثلا کدا بحث سره را جنبندی کو بل اخر است تاسو هغه مشخص غوښتنه سدی او تاسو مخکې لاغه نه مشخص غوښتنه ترې شو تاسو مت د ملاقاتونو نتیجه و نه وای لکه کمیسون سره مولیدل کمیسون سره مولیدل کمیسون د مشرات له زکات خلک د غزین نمائندگان کړی ده بلکې جناب سر محمد خان هم له بعض مشرانو سره د نکاتن کړی ده ډاکټر صاحب الله سره د ملاقاتونو شوې ده خبرو ترې رسیدلې ده جناب رئیس جمهور دفتر ته موضوع ترې رسیدلې ده والد غزنی انجینر صاحب کلمتین همیش د موضوع سره شریک کوي موږ په دې نه پیږو دا موضوع ول د سیګونګه پاتا ده ولې پاتا ده دلیل څه ده تاسو دغه موږ نه پیږو چې موږ په سخم کیو الله نه خصالته انفجار روسی انتحار روسی وزد د غزنی په حالات نو خراب او باران ده دوری دي بدبختی دي دروازه انتخابات قلب ده اول ته خلک وتناس دي نه اساس څه فکر کوي چې څه روان دي ولې نه کوي ولې جواب نه درکوي ولې یو مشخص لار نه درخي موانع موجود لري فکر کوم اختیار د بل چا په لاس کې ولا سم شنه مې اختیار نه لري خو جناب رجم کو اختیار کلري خو ولې د نه جرات کوي نه دی افغانستان ولا سم شنه اختیار نه لري خو اختیار ولا سم شنه دا موضوع امضا کړی دا وای دانش په دفتر کې پروت ده ټول غصب خلک وای دا موضوع دانش په دفتر کې پروت ده رئیس جمهور دا موضوع امضا کړی دا رئیس جمهور په دفتر دانش په دفتر کې پروت ده غنه پروت کې 15 ولایت باید حوزه شي دا ونه پروت کول کېږي جالبه ده تاسو هستی چې د دانش په دوره رئیس جمهور امضا کړی دا مجلس جمهور لاستاد سره له غنیمتین سره هر ورځ په مجلس کې یاست هر ورځ دا پیغامونه ورسیږي خلق خوای چې ولسمشر رسنۍ نه ګوري خو د اقل د خپل دولتي چینل لار نه خو د مسایل ورسیږي نو بیا ولې توجه نه رئیس جمهور یا وادي ټلیفون دم بدوخ جواب ورکوي خو دغه مازله باندې بيخي ځان خپه شولې ده کای وادي موضوع د اجل خپل زنګ موهي خپل د موضوع اخلي خو د غزنی د غزنی په مورد د شرابات موضوع دغه موضوع باندې اعلان سلام ورز د خپل زنګ وال او ګور د موګه شاید دغه راتون کې چې شنبه چهارشنبه د ولایت په مقام دروازه مختم خیمه لګاو او د کابل قندر لارې مې بندو ولې وخت څنګه راغلی مې که تنګه باندې بچنګ باندې نو څه باید وشي لکه مشخص راته وایې اوس څه کول پکې بعد مو انتخابات زړه زړه بعد حوزې شي سټیکر لغو شي د مرکزی د غزنی ولایتي انتخابات بعد له الف تر یا د ټول مکمل تشکیل بعد لغو شي اوس ادم عمل کار روان ده بعد مهندس سي منظم مهندس وشي ولد موږ نه رئیس نه ټاکل کیږي ول دغه سرپرست یا بل ورته وسه باته ده د فاته ده او بل موضوع دي د موږ سایتونه ول بن کړی ده عجب عدالت بل ته ګوره د غزنی د انتخابات واوري خلک واوري تعجب یو غټه معذرت ګوره د غزنی د انتخاباتو 300 څه دا به اصطلاح سایت دي 300 سلو راتیا سایتونه دي 225 سوار له سول سوالي جمع مرکز دا عدالت ګوره د جناب جمهور واوري او رئیس انتخابات دی واوري 278 دی دریو رئیس انتخابات دی واوري چې دا خبرې کوي نه فهم په کوم عدالت دا امضا کړی ده او 250 په قدرې سلور رسوالۍ ته ورکړل شوی ده 250 سلور رسوالۍ ته ورکړل شوی ده بلکې سوار له سلور رسوالۍ او درې ولسوالۍ مرکز راځي چې ولسوالۍ رسوالۍ سي دته ورکړل 200 د عدالت ته موږ وسنګ د انتخابات شفاف تمول ورو نو څنګه موږ خپل حق جگنکو تا کوم عدالت
صحیح ډیر مننه غاصب کور ودان چې بس کو سیرس تاسو مننه شکر شکر قدر منو لیدونکو ستاسو ملتیا مننه کوو خبرونه مو پایته ورسېدل تر بیا عمل شي.